بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم منغا مخكي كلاس كيوم دا مخارج حوالي سر زمنغا ٹاپک را روان دي دیسر بگویا منغا آغا اعزاب منگا بیان کو چې د کمی نه منگا حروف ادا کو اعزای صوت هم هغې ته منگا ویلی شو اعزای صوت چرته نه چې هغه ساؤنډ کریئیټ کیږي آواز پیدا کیږي هغه اعزا څه دي په هغې کې منگا د حلق خبره کړې وه او کوم حروف چې د حلق نه ادا کیږي د هغې وضاحت شو دغه شانته ورسره د حلق سره چې نږدې کوم مخرج دی زموږ سره چې د هغې نه دوه حروف ادا کیږي قاف او کاف د هغې وضاحت هم شوی نن به موږ د هغې نه لږ مخې ته راځو نو د هغې نه چې موږ مخې ته راځو موږ به یو څو سیزونه اول لږ کلیئر کړو په هغې کې یو زموږ سره په ژبه ده زبان چې ورته موږ وایو د دې نه چونکه ډېر شی حروف ادا کیږي د نورو اعضاو په مدد سره د غاښونو او د تالو په مدد سره نو د دې به لږ وضاحت مخې ته راشي چې یاره هغه د ژبې کمه کمه حصه ده چې د هغې نه ډېر حروف څه کیږي ادا کیږي که موږ داسې وګورو دا طرف موږ مرۍ طرف ته راولو د ژبې آخري حصه نو دې نه موږ ویلو چې قاف او کاف د دې نه ادا کیږي بالکل د ژبې ویښ او بره تالو د ژبې ویښ او بره تالو بیا د ژبې کم منځنۍ حصه چې ده نو د دې نه درې حروف ادا کیږي زموږ سره موږ ورته جیم شین او یا وایو بیا ژبه داسې تقسیم شوې ده چې دې طرف ته بیا یو د ژبې یو طرف دا دی یو طرف دا دی دې ته په تجوید په اصطلاح کې دې ته حافه لسان وایي څه ورته وایي حافه لسان حافه لسان موږ ته سایډ یو طرف ویلی شو او دغه شانته دې ته هم حافه لسان وایي یا ګز طرف او یا خی طرف خو دا کومه حصه چې کومه ده دې ته حافه لسان وایي او دې ته هم څه وایي حافه لسان بیا د دې حافه لسان سره چې موږ لږ دې خو راشو نو دې ځای ته ویلی کیږي طرف لسان څه ورته وایي طرف لسان دغه شانته د ژبې دې بل طرف ته هم دې کونې ته ویلی کیږي طرف لسان او کوم چې بالکل د ژبې دا سر دی دې ته ویلی کیږي رأس لسان ٹھیک شو یا ورته موږ په اردو کې مثلا نوکی زبان ورته موږ وایو څه ورته موږ وایو نوکی زبان نوک یا زبان کا سره زبان کا سره پښتو کې د ژبې سر نو دا د موږ چې ویلو چې یاره د کوم زموږ سره چې میجر کوم آزادي چې د هغې نه حروف ادا کیږي په هغې کې یو حلق دی او یو ژبه ده زبان نو د زبان دا مختلف حصې موږ ته مخې ته رالی چې یو د ژبې ویښ دی بالکل مرۍ طرف ته که موږ داسې نشان جوړ کړو نو د ژبې دا ویښ کوم چې مرۍ طرف ته دی نو د هغې نه زموږ سره ادا کیږي قاف او کاف بیا د ژبې مینځ دی نو د هغې نه زموږ سره درې حروف ادا کیږي جیم شین او یا او دغه شانته د حافه لسان نه زموږ سره مثلا ضاد ادا کیږي صرف یو حرف دی هغه به بیا مخې ته راشي که هغه د ژبې خی سایډي او که ګد سایډي خو موږ وایو ضاد ادا کیږي د ژبې ډډه د حافه لسان چې کله د بره دا چې کوم پوره غاښونه دي کوم ته چې موږ داړ وایو د هغې سره ټچ شي نو د هغې نه څه ادا کیږي ضاد ادا کیږي دې سره سره به موږ لږ موږ چې وي چې یاره د ژبې د پاس نه بره دغه شانته انساني چې کوم خوله د هغې کې بره تالو دی څه دی تالو نو څنګه چې د ژبې موږ دغه شانته درې حصې جوړې کړې دغه شانته پاس دا کوم تالو چې کوم دی د دې هم څو حصې جوړېدای شي درې یو به د تالو بالکل د آخري سر راشي هغه تاسو خیال کړی کوم دلته چې هغه نرم حصه ده د تالو بره او کله سړی خوله وازه کړي نو هغه سړی ته په نظر باندې راځي نو موږ ګوره د قاف او کاف مخرج کې موږ وی د ژبې ویخ او بره تالو خو د تالو هغه نرمه حصه چې کومه ده کوم چې بره نه راځوړنده ده او دې ځای ته موږ هغه ورځو ویلو چې دې ځای ته سپیشلي ویلی کیږي لحات تجوید په اصطلاح کې دې ته څه وایي لحات او د دې نه چې دا کوم دوه حروف ادا کیږي نو دې ته حروف لحاتیه وایي څه ورته وایي حروف لحاتیه بیا دغه شانته د تالو د مینځ دا حصه ده نو اوس ګورئ دا جیم شین یا چې موږ وایو د ژبې منځ نه ادا کیږي نو دا یوازې د ژبې نه ادا کیږي بلکې دا د ژبې مینځ به بره د تالو د مینځ سره ولګي د ژبې مینځ به څه ولګي بره تالو سره موږ وایو اج څه موږ وایو اج یا اش
اش نګور جبه داسې ډډه شي او بره د تالو د جبه مینزم او بره د تالو مینزم نو دا غینه درې حروف زموږ سره ادا شي جیم شین او یا او دغه شانته بیا د تالو بالکل دا مخامخ غاخونو سره ده هیڅ ده نو بیا منګه چې مثلا منګه توا وایو او دال او تا توا دال او تا نو دغه ګوره جبه دا برکم مخامخ زمو سره چې غاخونه دي د دې ویخ سره چې کوم تالو دي د اغینه د حروف سکیږي ادا کیږي نو دا د جبي هغه زوینه منګه پوینټ اوټ کړل چې د دې نه د حروف ادا کیږي وس یو سی زمو سره پاتې کیږي چې هغه سری غاخونه چې د حروف په ادایګي کې د کومو کومو غاخونو سکردار شته چې جبه به د اغې سره لګي او د اغینه به یو حرف بیا سکیږي جوړیږي به نو د دا د دې داسې خاص نوم نشته خو مونږ د توا دال او تا مخره چې مونږ صرف وایو کنه توا دال او تا او دغه شانته لام لام نون او را نو هغه کې د دې غاخونو دا کوم ویخ چې دلته چې کوم تالو دي نو هغه سره ټچ کیږي مثلا دا هغه سره بجبه لګي د غاخونو تفصیل د تجوید په کتابونو کې تاسو دا کتاب مخ کې دی کې هم تاسو چې ګورئ نو وضاحت سره براشي ان شاء الله سبا موږ ملټي میډیا باندې به اوسو سلایډز هم زه تاسو ته ما غي سره نور وضاحت سره راشي دا غي لیک تفصیل دا سره ګورئ چې کوم د مخامخ دوه غاخونه دي پاس او دوه لاندې دې ته د تجوید په اصطلاح کې وایي سنایا څه وته وایي سنایا چې کوم لاندې دي نو هغه ته ویل کېږي سنایا سفلا او چې کوم پاس دي نو هغه ته ویل کېږي سنایا علیا سنایا علیا د دې سنایا په خوا کې مثلا دلته یو غاخ بره دی او یو غاخ دلته لاندې دی او دغه شانته یو بیا دې سایډ ته او یو بیا دې سایډ ته دا څلور غاخونه دي دې ته د تجوید په اصطلاح کې رباعي وایي څه وته وایي رباعي بیا دغه شانته د دې سره یو غاخ دلته بره دی مثلا او یو غاخ دلته لاندې یو بیا دې طرف ته او یو دې طرف ته دې ته ویل کېږي انیاب دې ته څه ویل کېږي انیاب دم سلور غاخونه دي رباعیم سلور شو انیابم سلور شو او سنایم سو دي سلور دو لاندې او دو سه پاس د انیاب سره بیا خواته مثلا دلته بل غاخ دی یو او یو لاندې دلته شو او دغه شانته یو یو دې طرف ته دا چې کوم سلور غاخونه دي دې تر تجوید په اصطلاح کې زواحق وي څه وته وایي زواحق اصل کې انیاب ویل کېږي یو سیز کټ کول ہوتا یا ماتول ہوتا نو عموما که تاسو خیال کړئ مونږ یو سیز ماتو نو هغه په دې مخامخ غاخونه مونږ نشو ماتولې مونږ دې زیاته راولې سي ځکه دا غاخونه سي کلک دي مضبوط دي او تیرم دي نو مونږ باغی باندې سکو ماتکو نو ځکه دې غاخونه ویل کېږي انیاب دې ته زواحق د زحک نه دی زحک په عربي کې ویل کېږي خندا ته نو چې کله یو سړی خاندي نو عموما د دې غاخونو پورې خوله کولاو شي دې زیاته خو نه غېسي کنه خو د دې ځایونو پورې کولاو شي نو د دې غاخونو نوم چې کوم دی هغوی څه یې ښودلی ضواحق یې ښودلی د دې سره اوس خواته بیا بره درې غاخونه نور دي درې لپاسه او درې لاندې او بیا درې دې سټ او درې دې سټ دا ټوټل دولس غاخونه دې ته هغوی وایي طواحن د تجوید په اصطلاح کې دې ته څه وایي طواحن طواحن د طحن نه دی طحن ویل کېږي کله چې مونږ یو سیز آټا پیس نه یا میچنه کې یا په جرنده کې مونږ یو سیز څه اوړه کوي نو عمده غاخونه د خوراک د میده کولو لپاره څه کېږي استعمالېږي مونږ یو شیخ لیته واچو نو په دې ځای کې هونه میده کوو خو دې ځای ته راولو او ښه یې میده کړو او بیا هغه څه شي لاندې تیر شي نو دې دولس غاخونو ته څه وایي طواحنو ته وایي څه وته وایي او درې بره درې لاندې بیا درې دې سټه او دې درې سټه نو شپږ بره او شپږ لاندې دولس غاخونه شو ده و زمونږ سره صرف اخیری یو غاخ پاتې شو مونږ څوک د عقل داړو وایو څوک د څه وایي دی اخیری نو یو بره یو لاندې یو دیخوا یو دیخوا سلور غاخونه شو دې ته نواجز وایي څه وته وایي نواجز د تجوید په اصطلاح کې اوس دا د دې زواحق نوالی او د هغه نواجزه پورې دې ټول ته ویل کېږي ادراس وته وایي څه وته وایي ادراس ادراس د ضرس جمع ده ضرس اصل کې په عربي کې ویل کېږي داړ ده څه ته ویل کېږي داړ او دا ټوټل داړ شو د زواحق او طواحن او نواجز دا خو بهرحال د دې 32 غاخونه دي د دې تفصیل شو خو اوس د حروفو په ادایګۍ کې مونږ ګورو چې د کومو غاخونو پکې څه کردار شته د ټولو او کنه د بعضې شته د بعضې نشته
نو د لاندې جامې چې څومره غاښونه دي په هغې کې سوا د ثنایا سفلنه علاوه د نورو غاښونو د حروفو په ادایګۍ کې څه کردار نشته. صرف یو مخرج داسې دی مونږ صاد زا او سین صاد ګوره زه چې صاد ویم نو جبه دې غاښونو لاندې راشي داسې پرته ده صاد زا سین اس از اس نو جبه د دې ثنایا سفله لاندې ویښ کې پرته وي. نو ګویا د حروفو په ادایګۍ کې د لاندې چې څومره غاښونه دي د هغې د ثنایا سفله نه علاوه د نورو غاښونو د حروفو په ادایګۍ کې څه کردار نشته. البته د بره جامې چې بیا کوم غاښونه دي نو په هغې کې که زمونږ سره ثنایا علیا ده یا که ضواحک طواحل نواجز شو ځکه یو حرف زمونږ سره ضاد داسې دی چې هغه دا ټول داړ رانیسي حافا لسان به د داړ سره ولګي په هغې کې به ضواحک طواحل نواجز ټول د هغې سره به ولګي نو د هغې نه به بیا څه ادا کیږي ضاد به ادا کیږي. دغه شانته ضا ذال ف نو د هغې سره ثنایا علیا سره راشي. دغه شانته مونږ چې طا دال تا نو هغه هم د ثنایا علیا ویښونو سره جبه ولګي. دغه شانته لام نون را نو هغې کې هم طرف لسان د رباعي او د انیاب د ویښونو سره ولګي نو لام او نون را د هغې سره څه شي ادا شي. نو بهرحال حاصل دا شو چې په مخارجو کې د بره لاندې جامې چې کوم غاښونه دي په هغې کې صرف د ثنایا سفله یو مخرج داسې دی چې هغې کې د ثنایا سفله سره جبه ویښ سره ولګي نو د هغې نه دا درې حروف څه کیږي ادا کیږي. او باقي چې د بره جامې څومره غاښونه دي نو د هغې په د جبې په مدد سره د هغې نه دا نور ټول حروف بقایه څه کیږي ادا کیږي. اوس صرف یو دغه زموږ سره پاتې شو چې هغې ته مونږ ویلو چې مونږ چې کوم میجر لیکلي وو چې یاره درې ځایونه داسې دي چې د هغې نه دا حروف ادا کیږي. نو یو مونږ حلق لیکلی یو زبان او یو هونټ. هونټ ته په عربۍ کې څه وایي؟ شفتون ورته وایي. څه ورته وایي؟ شفتون. او چې دوی تثنیه شونډې خو دوه دي که نه نو هغې ته بیا یا ورته شفتان وایي او یو بل شکل یې هغې ته شفتین وایي. څه ورته وایي؟ شفتین. دوه شکل کې راتلی شي یا به شفتان وي یا به صحیح شفتین گرامیٹیکلی یا دا الف بیا کله یا دا چینج شي لکه قرآن کې چې راځي الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین. موږ انسان ته دوه سترګې ورکړي یو جبه او دوه څه شونډې. نو د دې نه مونږ ویلي وو چې یاره د دې نه درې حروف ادا کیږي یو واو دی او یو با ده او بل څه دی میم دی. اوس واو ادا کیږي د په کوم صورت کې د انضمام شفتین نه. څه ده انضمام شفتین؟ انضمام شفتین دا شو چې یاره کله دواړه شونډې څه شي ګول شي لکه مونږ وایو واو پیش وو وو یا او یا واو زبر وا. نو د دواړو شونډو د ګول کېدو نه واو ادا شي دې ته د تجوید په اصطلاح کې ویل کېږي انضمام شفتین. څه ورته وایي؟ انضمام شفتین. او با او میم دواړه چې دي نو دې ته ویل کېږي چې کله دواړه شونډې یو بل سره څه شي میلاو شي نو هغې ته د تجوید په اصطلاح کې عربي مصطلحات دي چونکې نو هغې ته اطباق شفتین وایي. څه ورته وایي؟ اطباق شفتین. اطباق ویل کېږي ملاوېدل یو ځای کېدل. نو با او میم په هغه صورت کې ادا کیږي چې کله دواړه شونډې یو بل سره میلاو شي دې ته د تجوید په اصطلاح کې اطباق شفتین وایي. او واو په هغه صورت کې ادا کیږي چې کله دواړه شونډې یو بل سره څه شي ګول شي نو هغې ته مونږ وایو انضمام شفتین. نو دې سره تقریبا او باقي هغه کوم خیشوم او جوف دهن چې مونږ ویلی تاسو دواړه ذهن کې لږ لږ راځي که نه مونږ وایي یو مخرج دی چې هغې ته مونږ څه وایي؟ هغې ته مونږ جوف دهن وایو. څه ورته وایو؟ د مو د خولې خالی حصه د خولې خالی حصه. او مونږ ویلي چې دې نه درې حروف ادا کیږي حروف مده. صرف کم حروف؟ حروف مده. لکه مثلا زه داسې ولیکم او با الف زبر با او با یا زیر پی دا واوی مد دی او دا الف مد دی او دا سره یای مد ده. اوس ګوره با خو ګوره د با مخرج ځان لدی ګوره مونږ چې کله با ادا کوو د هغې مخرج ختم شي نو د هغې نه بعد یو وو شانت آواز راځي که نه بو بو با ادا شي د هغې مخرج ختم شي او بیا د کوم وو آواز چې دی دا هغه مده واو دی که نه دا سره هغه مده واو دی. دغه شانته با ادا شي با او د با نه بعد دا کوم چې آ دی یا دغه شانته بی با ختم شي او دا کوم وروستو کوم آواز چې دی دا چونکې د دې دا د خولې د خالي حصې نه ادا کیږي
د څنګه ادا کیږي؟ د خولې د خالی حصې نه با په خوله کې دن د یو عزم بل عضو چرته نه ټچ کوي یا جبه چرته یو ځای سره ولګي یا څه، بلکې خوله کولاو شو د هغه کولاو حصې نه هغه هوا چې راوځي د هغې سره عمده حروف درې واړه ادا کیږي. نو دغه مخرج ته ویلی کیږي جوف دهن. څه وته وایي؟ جوف دهن. خو ګورئ دا بلک ذهن کې ساتئ، د واو مستقل مخرج دی، هغه دی دواړو شونډو نه ادا کیږي که نه. خو دا هغه واو دی چې دا د باندې چرته د زبر حرکتی یا د زیر حرکتی پی یا په پیشی یا د ساکینی خو مخکې ته زبری، د ساکینی خو مخکې ته صحیح زبری. کله چې دی واو ساکین او مخکې ته پیشو د مده په صورت کې، نو بیا دی واو مخرج دی ته ګویا موږ واو مده وایو، او د مخرج بیا جوف دهن دی، د ده مخرج بیا انزمام شفتین نه دی. یو څیز زمونږ سره بل پاتې شو چې هغې ته موږ خیشوم وی. څه ورته موږ وی؟ خیشوم. او خیشوم متعلق موږ ویلو چې یاره دا د پوزې دا کوم بانسا چې کومه ده دې ته ویلی کیږي خیشوم. او دو حروف زمونږ سره په عربی کې داسې دي چې هغه له دې نه ادا کیږي، نون او میم. موږ چې وایو ام ان، نو یو خو د نون مخرج دی چې کله ژبه بره د غاښونو ویښ سره ولګي هغه د هغې یوه حصه د هغې دا شوه، او یو دا چې هوا به په پوزه کې راځي، نو دې ته ویلی کیږي څه شی؟ خیشوم ویلی کیږي. د هغې صرف د دوو حروفو سره تعلق دی، د نون سره او د څه سره؟ د میم سره. نو تقریبا څومره اعضای نطق چې وو، یا موږ ویلو چې اولس ځایونه داسې دي چې د هغې نه دا 29 حروف څه کیږي؟ ادا کیږي. د انساني چې کوم جهاز نطق، عربی کې دې ته جهاز نطق، د خبرو یا د آواز د جوړولو چې کوم مشین دی، کوم اعضا دي، نو هغې کې زمونږ سره بیا چې ته د هغې هغه خاص خاص هغه پوینټونه د ځان سره نوټ کوي چې یاره دا څو دي چې د دې نه دا 29 حروف ادا کیږي. نو موږ ویلي دا 19 دي. څو دي؟ 19 ځایونه دي چې د هغې نه دا 29 حروف ادا کیږي. مثلا زمونږ سره په هغې کې شپږ حروف چې وو، نو هغه زمونږ سره د حلق نه ادا کیدل، جی، عین، حا، غین، خا او حمزه او رها. دغه شان د قاف او کاف چې وو، نو هغه موږ ویلي د ژبې د ویخ او بره تالونه، قاف به لږ خولې طرف ته وي او کاف به صحیح، قاف بدن د مرۍ طرف ته وي او کاف به صحیح خولې طرف ته وي. دغه شانته د ژبې د منځ نه موږ وي جیم، شین او یا ادا کیږي. څه ادا کیږي؟ جیم، شین او یا ادا کیږي. دغه شانته حرف لسان چې دی، نو د هغې نه ضاد ادا کیږي. څه ادا کیږي؟ ضاد. لکه اوس موږ ضاد باندې ګوره پریکټس کوو، موږ یې دوا تاسو وایئ مثلا دوا، ژبه به کږه کوي د ژبې دا یو سایډ به د بره دا چې څومره غاښونه دي، موږ دا ویلي نواجز او طواحین او ضواحک، د دې داړ سره چې ژبه داسې ولګي نو د هغې نه ژبه به داسې کږئ. که تاسو دې طرف ته کږول آسان یو، که دې طرف ته، خو عموما دې طرف ته کږول آسان یې، تاسې به راشي ض ض ض ض ض ض اض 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 اض. نور پریکټس پې کوو انشاءالله. دغه شانته بیا زمونږ سره نور حروف راځي، مثلا صاد دی او زا ده او سین. صاد، زا او سین. نو ګوره دا چې موږ کله وایو اس، څه موږ وایو؟ اس، اس، از، اس. تاسو چې کله دا حرف ادا کوئ، نو ګورئ زمونږ ژبه لاندې راغلي، او کوم چې ثنا یا سفلا دی د هغې په ویښونو کې د ژبې سر پروت یې، داسې اس، اس، اس. خو په سواد کې فرق دار چې سواد کې موږ ټوله ژبه داسې بر طرف ته لږ څه شي اوچت شي، په صفاتو کې به بیا موږ د دې لږ مزید وضاحت کړو. نو لږ خوله موږ په ډکه خوله دا حرف ادا کړو، داسې اس، اس، از، از. بیا مثلا بل ګروف کې زمونږ سره حروف دي تا ده، دال دی او سره تا. اوس چې ګوره دا موږ وایو، موږ وایو ات، ات، اد، اد، ات، ات. اوس ګوره ات چې موږ وایو، نو د ژبې سر چې کوم دی هغه د ثنایا علیا ویخونو لره شي. څه لره شي؟ د ثنایا علیا ویخونو له ات. داسې ده که نه ده؟ ات، ات، په دې طریقه باندې. بیا بل زمونږ سره درې حروف دي، مثلا ضا ده، ذال او ثا ده. ضا، ذال، ثا. د دې پته موږ اض، اض، اذ، اف.
اف په دې درې وړو کې بیا لږ فرق دا دی چې ګورئ تاسو موږ پریکټس کوو انشاءالله ډاکټر صاحب نو ستړي یې نن ډېر نو په کله چې موږ وا پروناؤنس کوو نو جب بالکل شاته ای په ذال کې لږ معمولی غاښونو سر ته راورسي او په سا کې بیا سی کوئ اف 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 دان سا پروناؤنسیشن دسی دی لکه څنګه چې په امریکن انګلیش کې هغه ٹی ایچ پروناؤنس کوي لکه هغه وی تھینک یو سو وی دا برتانیا والا وی کوي امریکن وی امریکن والا وی ما ته کتاب پته نشته و ما خیال چې امریکن وی ابو تھینک یو وی سو وی تھری تھری او تھینک یو نو هغه وی د دې هغه مخرج دی چې مثلا برا کم ثنایا علیا او یا ثنایا سفلا دی نو جب سر چې کم دی هغه بهر ته راوځي خو لګي به د دواړو سره جوخ بالکل نه مطلب لږ لږ به ټچ کیږي احتکاک هغې ته عربی کوي چې ته داسې لږ مګلی کیږي ورسره خو په یو ځای نخلي نه ورسره داسې رګړ به وایي مثلا موږ وایي اف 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 او ذال کې چې کوي نو هغه جب سر بهر ډېر نه راځي بلکې لږ د دې غاښونو شاید سر سره بالکل لګي اف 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 او چې کله موږ ضا بیا وایي موږ وایي اف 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 نو هغې کې جبه یو خو د ژبې منځ بره تالو ته اوچت شي ځکه چې حرف موږ بولډ وایو او بل جبه بیا لږ ښه شاته څه شي پاتې شي په دې طریقې سره دا شي اوس یو قسم ګروپ زموږ سره بل د حروفو پاتې شو چې هغه دی لام نون او را څو دي لام نون او را موږ په هغه ورځ باندې ویلو چې بعضې د تجوید علماو د دې یو مخرج مار کړی دی څه دی یو مخرج دې ټولو یو دی بعضې د لام جدای حساب کړی دی نون یې جدای حساب کړی دی او رای څه ده جدای حساب کړی ده اوس دې باندې موږ زبر زیر لګو یا څه موږ ګورو چې موږ ال وایي ال ال او ان ار ار اوس لام مخرج داسې دی چې موږ به دې کې رأس لسان بدلته موږ ته نه وایو موږ به طرف لسان وایو څه به وایو موږ طرف لسان طرف لسان چې کله د ثنایا علیا او یا د رباعی او وسره انیاب د دې د ویخونو سره ولګي نو د اغې نه ساده شي لام ادا شي ساده شي لام او د قشنت وسره نږدې نږدې وسره نون ادا شي البته په را په مخرج کې لږ فرق دا دی لکه موږ را چې موږ پروناؤنس کوو موږ وایو ار څه موږ وایو ار ار که د دې ډېر هغه باریک بینی سره د دې یو پکچر واغستې شي نو په هغه کې عموما دا کوم پاس تالو چې دی ژبه چې دې طرف ته داسې دې ته اوچته شي داسې نو د ژبې څه حصه لګېدلې یو سر ته او یو سر ته نه یې لګېدلې دا منځ په کې هغه کنټرول شانته راشي داسې لکه ژبه به راتلي نو یو طرف یې لګېدلې بل طرف یې ام لګېدلې او منځ کې داسې راغې داسې راشي نو را د هغې سره څه کېږي په پرونونس کېږي که ډېر د نږدې نه د هغې یو تصویر جوړ کړی شي داسې ار یا را را رو ری طرف لسان د ثنایا علیا چې کوم دي طرف لسان د ثنایا علیا او د خواته سره چې کوم رباعی یا انیاب ټول ملګری کې سره ثنایا علیا او رباعی او انیاب د ویخونو سره ولګي نو دا غي عمومي تور د درې حروف د دقه قریب قریب زینو نسی کیږي ادا کیږي چې کله د طرف لسان د ثنایا علیا رباعی او انیاب دا غي د ویخونو سره ولګي نو دا غي نظام سره کوم حروف ادا کیږي لام او نون او را اوس موږ دې وګورو ان شاء الله چې دا کوم حروف چې زمونږ سره دي دا به موږ پرې بورډ باندې ولیکو صفا صفا او باغې باندې به زبر زیر واچو او دا غي سره به موږ څه وکړو پریکټس وکړو ان شاء الله نو دا غي بلک سب آسان بشي موږ ویلو چې د مخارجو خ زده کړه په هغه صورت کې کیږي چې کله موږ په دې حروفو باندې حرکات ولګو او یا بیا دا موږ ساکن کو او مخ کې یو متحرک حرف راشي نو بیا په خ طریقې سره د دې پریکټس کې دی شي اوس په تاسو زما سره دا وایي ان شاء الله نو هغه سره بس دشي با بی بو او لږ به موږ د زبر هغه کوم قواعد چې دي هغه به موږ ورسره ذهن کې ساتو چې زبر به موږ اوږدو نه زیر به موږ اوږدو نه
او پیش بم منګه راکاګونه ځکه چې دا موږ وی داغه شارټ واولز دي ب بی بو تا تی تو ث ثی سو ث ثی سو ث ثی سو جا جی جو جا جی جو ح ح ح ح ح ح خ خ خ د د د ر ر زال په کیسه موږ نه شوې زال زال ز ز ز ذو ذ ز ذ ذو ر ر ري رو ز ز زي زو س سي سي سو ش شي شو ص صي سو ض ضي ضو ط طوي طو جاغ قاف اواز بكي نرازي خان ط طوي طو ض ضي ضو ع عي عو غ غي غو ف في فو فا كي با کوشش كوي که پدی باندې کوم ملګرو پریکټس نه نو کاوی لک ساعت دپاره یا بال پوینټ باندې یا ګوت باندې دا جبل ګوچته ونسی ځکه چې فا مخرج هم زمونږ نه پکې کېدی شي هیر شو ځکه چې فا ادا کیږي په هغه صورت کې چې کله لاندې شونډې خیټه او د ثنایا علیا سرونه ثنایا علیا چې کوم دي د هغې سرونه داسې نو که دا لږ سړي ته ګران دغه چې دا شونډه دې لږ اوچته ونسي او یوسف پیرسې اوکې نو هغې نه به فا څه شي ادا به شي او ف في فو ف في فو ځکه چې دا موږ پاوم نشو ویلې پا بالکل ځکه چې دا خو په عربي ژبه کې اړشته نه دا حرف او داسې هم نشو ویلې چې ف ف لکه هغه دواړه شونډې به یو بل سره نه لګو بلکې لاندې شونډه به د ثنایا العلیا د سرونو سره ولګي نو هغې نه به فا ادا کېږي ف في فو ق قي قو ك كي كو لا لي لو ما ني مو نا ني نو و وي و ها هي هو ا اي او يا ي يو اوس په صورت الناس ولیکو او په هغه به لږ زموږ سره لږ یو سو منټې کې په هغه به لږ شانته پریکټیس وکړو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس برب الناس برب الناس نون چې چرته مشددي نو پاغي باندې بغونه کیږي سبکی غنا قران کې چې چرته نون مشدد راشي او میم مشدد راشي پاغي به خامخاسه کیږي غنا قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس
شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. دلته موږ یو غنه کوو دې ته اخفا وایي. وروسته به بیا موږ قواعدو کې وایو نون ساکن نه وروسته پنځلس حروف داسې دي چې هغې کې یو حرف راشي نو هلته موږ اخفا کوو داسې می نو په هغې به لا ستاسو پریکټس نه وي او بیا زده به شي انشاءالله. خو دا داسې نه کېږي چې موږ وایو من شر آواز به لږ پټو داسې من شر الوسواس الخناس. څوک نشي کولی نو دا غټه غلطي کې نه راځي مطلب لحنی جلی کې نه راځي چې یاره دا اخفا ونه شو دلته نو یا سما نه غلطي دی شي صرف دغه تحسین صوت د آواز د ښایسته کولو لپاره یاره دې لپاره قید ده. الذي يوسوس في صدور الناس. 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 من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس إله الناس. ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس. من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ده قرآن الكريم أولني حرف با. أولني حرف سي با. بسم الله الرحمن الرحيم. سنجة منغا سورة فاتحة شروع كوكنا. أو أخيرني حرف سي سين. دا چې دواړه یوځای کې سیدي جوړیږي او د بس ګوره عرب هم دی انف په ماده باندې استعمالوي بس مطلب یکفي. قرآن پوره دی. قرآن څه دی؟ پوره دی. دا د انسان د زندګۍ د تیرولو دپاره دا څه دی؟ پوره دی. موږ ویلي چې د یو حرف مخرج که موږ په ښه طریقه سره معلومول غواړو په هغې باندې پریکټس کول غواړو چې هغه په صحیح طریقې سره زده شي نو د هغې ښه طریقه دا ده چې هغه یا متحرک شي زبر زیر او پیش حرکت پرې موږ ولګو او بیا موږ هغه بار بار پرونونس کو او یا دا چې اقا مطلوبه حرف موږ ساکن کو او د هغې نه مخکې یو متحرک حرف ولګو نو بیا به موږ په هغې باندې پریکټس سره به هغه حرف ادایګي څه شي اسانه شي موږ ته. نو پرون هم موږ سره څه پریکټس کړی وو نن به هم انشاءالله موږ په دې باندې پریکټس وکړو لږ بیا به دا حرف موږ مشدد کو چې د هغې سره نور هم پریکټس وشي بیا به یو صورت ورسره نوې ووایو بل انشاءالله او سبا به بیا هم د مخارجو حوالې سره به سلایډز وګورو بل ورځ به بیا انشاءالله موږ د بل کلاس کې به بیا موږ د مخارجو د ټاپک نه بیا د صفاتو ټاپک ته شو انشاءالله. تاسو به زما سره ریپیټ کوئ که تاسو سپیلنګ کوئ نو موږ ویلو چې یاره د سپیلنګ طریقه به دا وي چې اول به موږ دا حرف وایو بیا به دا حرف وایو بیا به د هغې سره ځو حرکت له لکه مثلا موږ وایو حمزه با زبر ابو څه موږ وایو حمزه با زبر ابو
مونږ چې ماشومان ته خایو نو په دې طریقه باندې وایته مونږ دته جوړ وای دته جوړ روان وای او بیا د اخر کې چې مونږ ابو وای نو دته جوړ وای دته سوای جوړ او یا مونږ اوس مونږ وایو حمزه با زیر ایب حمزه با پیش اوبو په دې طریقه باندې خو بهرحال سپیلنګ ته ضرورت نشته صرف طریقه مخې ته راغله مونږ به صرف روان سره ووایو چې زموږ حروف ادایګي وشي هم اب ایب اوبو با مونږ ویلو چې د دواړو شونډو د میلاوېدونه دا هغه حروف شفتایم به ته مونږ وایو چې کوم د شونډو نه ادا کیږي البته په دې کې لږ فرق دا دی د شونډو نه زموږ سره با ادا کېده او میم ادا کېدو او واو خو مونږ چې واو د دواړو شونډو د ګول کېدونه او با او میم د دواړو شونډو د میلاوېدونه البته په دې کې لږ فرق بیا دا دی چې با عموما مونږ چې ادا کوو مونږ وایو اب اب لږ دا بهرني وچه حصه نه د شونډو دا لږ لګي او میم کې لږ دا لمده حصه چې کوم دا هغه یو بل سره لګي ات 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 اوت ات ات اوت د تا مخرج مونږ ویلو د جبې سر او د ثنای علیا ویخونه د ثنای علیا ویخونه جبې سر او د ثنای علیا ویخونه ات ات اوت او مسعود اوري چوته وای د غاخونو اوري د ثنای علیا اوري او ها اف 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 اوس من چې اس وایو کنه یا ثواینو لک به داخل دسی اوسره کولاو کولک دسی دا اوسره کولاو شو بیا پاسان دی ف ف ف شونه زم ډیر خل بند دی نو بیا سینه ادا کیږي ف ف ف سی سو اس اس اوس اس اس اوس سامن ویلو چې د جبې سر راس لسان د جبې سر او د ثنای علیا سرونه ثنای علیا سرونه او بیا موږ ویلو چې دا د دې دواړو کوم چې ثنای سفله دي او ثنای علیا دای په منځ کې جبل بهر روزي او دواړه غاخونو سره ډیر سختۍ سره لګی نه معمولی معمولی لګي او هغه سره आवाज پیدا کیږي ها اج ایج اوج په جیم کې موږ आवाज ذکر راتمبو چې جیم او با او دال او دغه شانت ط او قاف دا پنځه حروف شو دي ته حروف قلقله وي څه دوی حروف قلقله قلقله په دې کې موږ आवाज بندونه لکه څنګه چې موږ په دې کې وي مثلا موږ وایو اس ات په دې کې आवाज به موږ واپس راوتم بوې اب اب اوس ګوره کزه دې کې قلقله کوم نو دا بیا زده سي پرونانس کوم اب اب خو زه به आवाज بندم هغه आवाज به بیا جاری وساتم اب اب دی جنبش ته او دی حرکت ورکول ته قلقله وي سو دوی قلقله او دغه شان بم په جیم کې کو ګوره که په جیم کې من قلقله کو نو بیا به جیم داسي کنه کو پکې منګم وای اج اج خو چې قلقله کو بیا به داسي وای اج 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 او جیم متعلق من ویلو چې د جبی د مینس او بره تالونه ادا کیږي جبی مینس او بره تالو ها اح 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 اخ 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 اد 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 اوس که دال کې من قلقله نه کولې من بده سی ویلې اد اد تاسو باور دي بعض وخت کې تلاوت کې خلک وایي قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد نو دیګه ګور دال کې قلقله ونه شو کوم داسې وایو قل هو الله احد احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد نن ان شاء الله منكم سوره وایو هغه کوم اخره کې د حروف قلقله ونه حروف رازي لکه قل نه دا چې ساکینو الوبي چې د سکون نه علاوه بل حرکت او په نوبیاب پکې مون قلقله نکو بیا به بیا خو هغه حرکت مون وایو لکه بازه بربه مثلا با مون وایو په دې طریقې سره ډېر شي مثالونه به راشي نن ان شاء الله
البته د وقف په صورت کې چون کې دي چې وقف چې موږ په کوم آیات یا په کوم ځای کې موږ وقف کوو متحرک حرف په وقف کې موږ ساکن کوو لکه اوس قل والله احد اخو التداس دې کنه هو الله احد دې سره احد آیات ختم شې دلته قل هو الله احد الله الصمد دې سره الله الصمد په دال باندې سره پیش دې خو موږ چونکی وقف کو د وقف په صورت کې به موږ دا تنوین کم چې حرکت ته دا موږ ختم کو سکون ته وړي چې سکون ته واغوښتو نو اوس به موږ وایو چې دلته موږ قلقله کوو ځکه چې دا حروف کله ساکن راشي نو بیا به هلته موږ څه کوو قلقله به کوو دا لحن خفي کې راځي لحن جلي کې نه راځي چې یاره د دې د وجې نه د یو معنا بدله شي یا داسې نو قلقلې سره به موږ وایو اد اید اودو او د دال متعلق من ویلو چې را طرف لسان چې هغه د سنای علیا د ویخونو سره ولګین دا غینه ساده کیږي دال ادا کیږي او تا او طو ها اذ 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 ذال سره به لګ وخکی لګ کولوي ذ ذ ذ ذی ذو اذ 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 ار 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 از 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 اش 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 نن ملٹی میڈیا لگے درے واقعی کہ ہم کتلے وے پاغ سلائیڈز کی منگویلو چی دا جیم شین یا مخرج یو دے دا جبی منز او برا تعلو وګورې جیم شین یا درې وړ حروف کوم ځان ته مخې ته کېدو نو موږ وایو اج څه موږ وایو اج یا اج اش ای نو په درې وړو کې لږ فرق دی چې په جیم کې خو جبې منځ بر تالو سره بالکل ولګي خجوخ اج په شین کې ګوره د جبې منځ بر تالو ته نږدې شي خو هغه په منځ کې هوا راوځي اش اش بیا چې ګوره موږ کله جیم او شین من پرونانس کو نو په دواړو کې یو حرف لږ زور غواړي اج او اش خصو آرام سره شي ادا شي دا موږ من صفات کې وایو چې بعضي حروفو کې شدت ده بعضي حروفو کې سره شدت او د شدت اپوزيټ چې کوم دی هغه ته رخوت وي څه وایي رخوت چې هغه په نرمۍ سره ادا شي او بعضي حروف دي چې هغه ادا کېدو وخت کې هغه کې اواز کې لږ سي سختي مخرج سره به هوا خب زور سره ټکراويږي نو هغه حرف بس کېږي ادا کېږي به اس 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 په صوت کې به لګ من کوشش کو چې من داسي ونی شي چې لګ داسي ونی شي دا خلو داسي بالکل راوند نه شي داسي ها اهدینا الصوي صوي چې شي صوي نو بیا د صوت سره د واو دغه جوړي تبا جبه به داسي لګ اوچته چې هغه حرف دک شي خو واو پکې رانه شي ها اس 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 ص ص سو بیا ضاد تم غرزو ضاد نو ضاد کی گور من ویلو چې حافه لسان هغه بده برا دھاړو سره لګي کم چې ضواحک دي او طواحین دي او نواجس دي ټول سره به حافه لسان لګي خو مضبوطه سره نو دا اغیس رب اغینه بس ادا کی ضاد به ادا کی وسه جبا جمن گس طرف تک گکو او دا یو ډډی مکمل درې داړو سره خ مضبوطه ولګی د پاس سره دا اغیس سره ادا کی ضاد ادا کی اض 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 ض ض ضی ضو ولض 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 ضالين ولا ضالين ده حافه لسان چې کوم دا غو مکمل دا غاخونو سره خ مضبوطی سره ولګي چې بالکل پکې صد هوا را وته یدي گنجائش پاتې نشي نو هغه ضاد حرف چې دی هغه خصه هی پرونانسیشن سره شي ادا شي ها ض ض ضی ضو اض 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 ولض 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 ولض
الضالين ولا الضالين صحيح بش ان شاء الله ها طا کې به موږ بیا قلقلکو اط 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 دیکھیں عجبہ بالکل داسې کنڈولی شانتی او سرے د ثنای علیا سرونو لراشی ځکه چې د ضا او ذال ف مخرج چې کوم دی نو هغه سره یو دی خو فرق صرف دا دی چې ضا چې کوم ده هغه بولډ پرونونس کیږي اض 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 اع ا اع اع اح اغ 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 اف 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 اوف اف اف اوف مونږ ویلو چې دا لاندې شونډې خېټه او د ثنایا علیا سرونه ثنایا علیا سرونه اف اف اوف اق قلقلې سره اق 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 اگر قرآن کی اکثر حق راشی کی نا حق نظم کو ملگری ڈیر زیاد حق چغیر یا نکیر آرتا ہو شیو اچھا تو سب کی ولاڑو گنا چی اگر ایک دم ویری لیچی حق نو بس آگا را غرزی دلیو نو دوم را زیاد شدت سر قل قلم نیکل اک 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 ال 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 ام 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 ان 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 او ايو او هغه بیا واو مدای ابا زی واو مدا چې کله واو ساکن او مخ کې پیش راشي نو داغه مخرج بیا موږ جوف دهن ویلو سمون ویلو جوف دهن اه اه او ا ا او مونږ ویلو کوم چې الاوتار الصوتيه حکم چې دوا تارونه دي په حمزه کې هغه بالکل بند شي حمزه کې هغه بالکل صحیح بند ا ا ا او ای اوی اوی ای دا به مونږ ای وای دا به بیا یای مد شي څه به شي یای مد نو ګوره د یای مد مخرج مونږ جوف دهن ویلو څه مونږ ویلو جوف دهن یا په هغه صورت کې د یا مخرج جیم شین یا په هغه صورت کې بددي مخرج د جبی مینز او بره تعلوی شکل یا متحرکی صحیح متحرک زبر زیر پیشی بی او یا یایلینی یا ساکن او مخ کی زبری یا ساکن او مخ کی زی زبری که یا ساکن مخ کی زیرو نو هغه به بیا سره جوړیږي اخو به یا مدی نو داغه مخرج به بیا صحیح جوفی دهن بی نو وس دی باندې زلک شد ورزوم چې دا غي سره خو مزید کدا سو غیر د قیدی ترتیب هم دی په زبر زیر باندې پریکټیس شوشي بیا په سکون باندې او بیا په سب باندې شد باندې نو باغی کې خو د یو حرف ادایږي شي صحیح شي نو اسان دي صرف د جزم په زیر باندې بمنګه پاغي باندې زبر ولګو ک زیر حرکت هر یو حرکت بیا راتلی شي د شد سپیلنگ چې موږ کوو هغه کې به دا حرف دوه بیرې ویلې کی مثلا موږ وایو حمزه با زبر اب با زبر با اب با ځکه بیسیکلی مشدد حرف دوه حروف وي مشدد حرف سوی دوه حروف دا مثلا اصل کې دا څه دی خو یو با ساکنی او یو باسی متحرکی نو دا دواړو بیا یو بل کې ادغام وشي یو بل کې څه وشي ادغام وشي نو لیکلو کې بیا دا سره شي بر به موږ شد واچو او حرکت دلته کوم حرکت جو هغه ال تراشي زبر جو زبر راشي کې دلته پیش جو هغه پیش راشي کې دلته زیر جو هغه سره شي زیر بیا راشي نو اوس چې موږ د دې سپیلینګونو موږ سوي حمزه با زبر اب با زبر با اب با څه بشي اب با خو زبر به وګدونه ها اب با با ا ات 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 مشدد حرف بموي لق ما موليش انت ودريق بمن ات ات اث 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 اج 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 اح اح اخ اخ اد اد اذ
ارزا ار ار از از اس اس اش اش اص اص اض اض اط اط اض اض اع اغ اغ اف اف اق اق اك اك الا الا اما اما ان ان او او اه اه أي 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 أسان شو الرور إن شاء الله بس ما منك سورة الفلق وليكو أو أداسي أطا ديجا خير كده هو بنشوف يجي أطا لا أنا أعرف شيء جوري بقى جوري أطا سيدي أطا سينو الصوت محمد نا د صاد زا سين مخرج يودي خو سین او صاد کے فرق دار ہے صرف جو منگ پور ویو یو باریک ویو بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر